بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نام د خدای کې هغه ډیر مهربان او بخښونکی دی. والنازعات غرقا قسم په پرښتو سختو خونکو چې په سختۍ سره ساه باسي. والناشطات نشطا او په هغو چې په آسانۍ سره باسي. والسابحات سبحا او په هغو پرښتو چې په کائناتو کې په چټکۍ سره لامبو وهي. فالسابقات سبقا بیا د حکم په ځای کولو کې چالاکه وړاندې ځي. فالمدبرات امرا بیا د الهي حکمونو سره سم د چارو تنظیم کوي. یوم ترجف الراجفه هغه ورځ چې وخوځوي د زلزلې فقان. تتبعها الرادفه او لغه وروسته بل تکان راشي. قلوب يومئذ واجفه ځینې زړونه به وي چې په دغه ورځ له ویرې ولړزېږي. ابصارها خاشعه دا هغو سترګې به له ویرې ښکته شي. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة دا خلق بوائي آيا پرحتيا نفسني دنكي بيا بيتا ورگرد والكيدو. أئذا كنا عظاما نخرة آيا كلاك نك دد وراستها بكي وگردو. قالوا تلك إذا كرة خاسرة وايبة داستن دلخو بيا غتكا وان كي. فإنما هي زجرة واحدة وداست حال كي دا يوازي دمرا كاردة كي يو قوي واق وكري. فإذا ساهرة او یو یو په دې پراخ میدان کې موجود شي. هل اتاك حديث موسى آیا تاسو ته د موسی علیه الصلاة والسلام د قصې خبر رسیدلی دی؟ اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى کله چې د هغه رب د توا پس کې ټول غونډي کې هغه تا غږ وکړ چې اذهب الى فرعون انه طغى فرعون تلاشه هغه سرکشي کړې ده. فقل هل لك الى ان تزكى او هغه ته ووایه آیا ته دې ته چمتو یې چې سپېڅلتیا غوره کړې. وأهديك إلى ربك فتخشى أو نصطاد الرب لوري تتاتا نعرفون وكلم في نغسق بطاكي ويرا فيداكي. فأراه الآية الكبرى يا موسى عليه الصلاة والسلام فرعون تورغي غتي سري نقامي وخودلي. فكذب وعصى او هغه درواغ ځان که او وی نمانه. ام ادبر یسعا بیا د چلونو جوړولو لپاره وګرځېد. فحشر فنادا او خلق را ټول کړل نو د نارې کړې. فقال انا ربكم الاعلى وی وین زستاسی ترطولو لوی ردیم. فا اخذه الله نکال الاخرت والاولا فا پایکی اللہ پاک هغه دا آخرت او دنیا پا عذاب اختکی. اِنَّ
فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى فحقیقت کی پدی کے لو عبرت دے دہر غصال پارچی ویری جی أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها آية ساسي خلقو فدا كول زياد جران كاردي كدا آسمانونو الله فاق هغجور كريدي رفع سمكها فسواها دا غشاتي خيهس ودرا وليس جائی در اندول برابر کھڑے دی وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ دُحَاهَا آو دغش پی پتہ آو دغو رزی راوی سلی دی وَالْأَغْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا دغو رستی زمکہ وڑا گلی دی أَخْرَجَ مِنَّا مَا دا غی سی دا غی اوبه آو شنلی راوی سلی دی والجبال اغساها آو غرنمو پکی خاخ در ولی دی مساعا لکم و لأنعامكم دا جواندانه دا وسائلو برابر اولو پغارز ستاس لپاره آو ستاسی دا سارویو لپاره فَإِذَا جَاءَتِ الصَّامَّةُ الْكُبْرَى بیا کله چې هغه لویه هنګامه جوړه شي يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى هغه ورځ چې انسان خپل ټول کړي پرې ایښي را یاد کړي وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى او ده هر لدن کی پمخ دوزخ فرانستای وگرده ولشی فَأَمَّا مَنْ طَغَى نُچاچی سرکچی کھڑی و وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا او ده دنیا زونتی ترجیح ور کھڑی و فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى هم دادو زخت داغه استوگان زیده وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى او چاچه دخل رب پا مخی نداری دو مزیره کڑی و او نفسی لناور غفتونو سا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى جَنَّتْ دَهَغِ حَسْتُ غَنْزَي دَي وَاسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا دا خلق چه لطانا پخصنه کوي چه خلو دا غصات تحاقق با سوخ کیجی فيما أنت من ذكراها تا تكار دي دغ قخو دروكي إلى ربك منتهاها دغ علم قو يوازي الله پاك لردي إنما أنت منذر من يخشاها تیو وازی خبر وونکی ده هر اغا چاچی ده غصه ویری دی که انهم یوم یرونها لن یلبتو الا عشیتا او ضحاها اغا ورز که دا خلق اغا او گوری نو دی با داشتی وانگری چه و دی دنیا کی یاد مرد حالت کی صرف دی یه ورزی روستانهی برخه یا لومنانهی برخهی تیره کرده ده.